دا یزدا سے زندگی غواړم د دنیا خلق چیرو د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغې علاج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغې علاج. درنو اوریدونکو، حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي او شیان داسې دي چې د لاسته راوړلو لپاره یې ټول خلک هیله من دي، مګر د هغې څخه د برخمن کېدو وعده الله رب العزت یوازې له متقیانو سره کړی. د دې وعده الله رب العزت د هغو کسانو سره کړې چې هغوی ګناهونو ته شا کوي، په کړې ګناه باندې توبه وباسي او الله رب العزت ته د تضرعو د عاجزي لاسونه پورته کوي، الله نه د خپلو ګناهونو د بښنې غوښتنه کوي، خپل ژوند الله رب العزت د کلام په رڼا کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو په رڼا کې تیروي. لومړی، هر سړی دا هیله لري چې د ده بدی او د ده ګناه دې وبخل شي، مګر الله رب العزت د دې فضیلت وعده یوازې له متقیانو سره کړې ده، لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي ومن یتق الله یکفر عنه سیئاته، کوم خلک چې ویره او تقوا غوره کړي الله رب العزت له دوی څخه د دوی بدیانې د دوی ګناهونه لرې کوي. نو که غواړې چې الله رب العزت دې ګناهونه درته معاف کړي، که غواړې چې الله رب العزت دې بدیانې درنه لرې کړي، نو راځه خپل ژوند الله رب العزت د کلام په رڼا کې تیر کړه. راځه خپل ژوند د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو په رڼا کې تیر کړه، ګناهو ته شا کړه، تقوا اختیار کړه. دویم، ټول خلک داسې هیله او آرزو لري چې دوی د دوزخ له اور او عذاب څخه وژغورل شي، مګر د دې وعده الله رب العزت له متقیانو سره کړې ده، یعنی الله به متقیان د دوزخ له اور او له عذاب څخه ژغوري. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة زمر کې فرمایي وینجی الله الذین اتقوا بمفازتهم، کم خلق چې تقوا دار دي ګناهونو ته شا کړي هغو ته به الله رب العزت نجات ورکړي او هغوی به کامیاب کړي. دریم، هر څوک هیله او آرزو لري چې د هغه پای او د هغه خاتمه ښه وي، خو د دې وعده الله رب العزت یوازې له متقیانو سره کړي، یعنی الله رب العزت به د متقیانو پای او خاتمه ښایسته کوي په ایمان به کوي، لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي والعاقبة للمتقی، د متقیانو پای خیر او نیکی ده. نو درنو اوریدونکو، که غواړی چې الله رب العزت تاسو د دوزخ او د جهنم د اور نه وژغوري، ګناهونو ته شا کړئ، تقوا خپله کړنلاره وګرځوئ. که غواړی چې الله رب العزت ستاسو آخره خاتمه په نور د ایمان سره تمامه کړي، د شیطان د جال نه الله رب العزت تاسو وژغوري، نو ګناهونو ته شا کړئ، خپل ژوند الله رب العزت د کلام په رڼا کې تیر کړئ. څلورم، هر کس هیله لري چې هغه د جنت وارث شي،
مگر الله رب العزت د دې وعده یوازې د متقیانو سره کړي. الله به متقیان د جنت وارثین ګرځوي، نه هغه کسان چې تقوا نه اختیاروي، خپل ژوند په ګناهونو او په فساد کې تیروي. لکه چې الله رب العزت په سورت مریم کې فرمایي: تلک الجنة التي نورس من عبادنا من كان تقيا. د پاک جنت وارث الله رب العزت فرمایي: موږ د خپلو بندګانو څخه هغه څوک جوړوو چې پرهیزګار وي. الله رب العزت دې موږ متقیان وګرځوي. پنځم: هر کس هیله او تمنا لري چې دا په خپلو ارادو او چارو کې بریالی شي او په چارو کې الله رب العزت ورسره مل وي، مگر د دې بریالیتوب او د دې ملتیا وعده الله رب العزت یوازې له متقیانو سره کړې ده. لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي: ان الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون. الله رب العزت د هغو کسانو سره مرسته کوي چا چې تقوا اختیار کړې وي او د چا چې نیکی او احسان دنده وي. نو که غواړئ چې په خپلو چارو کې کامیاب اوسئ، بریالي اوسئ او الله رب العزت د ستاسو مل او ستاسو ملګری اوسي، راځئ تقوا اختیار کړئ، ګناهونو ته شا کړئ، ګناهونه پرېږدئ. شپږم: هر څوک غواړي چې الله رب العزت د ده سره مینه او محبت وکړي، خو د دې وعده یعنی د الله رب العزت د مینې او د محبت وعده الله رب العزت یوازې له متقیانو سره کړې ده. الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي: ان الله يحب المتقين. الله رب العزت د تقوادارو سره مینه کوي، د الله محبت له متقیانو سره دی. راځه تقوا اختیار کړه، ګناهونه پرېږده چې الله درسره مینه وکړي. نو که خدای مکړه تا تقوا پریښې وه، سر په ګناهونو وي، نو ستا مینه او محبت بیا له شیطان سره دی. شیطان تا سره مینه کوي، الله رب العزت تا سره محبت نه کوي. او د شیطان د مینې او د محبت پایله دا ده چې تا به جهنم ته ورسوي. د الله رب العزت د مینې او د محبت پایله دا ده چې تا به جنت ته رسوي. نو جنت دی خوښیږي که جهنم؟ ټول به دا وایي چې جنت. نو چې جنت مو خوښیږي، راځئ تقوا غوره کړئ، ګناهونه پرېږدئ، هغه اعمال پرېږدئ چې د الله رب العزت د غذاب او د لعنت سبب ګرځي، هغه کړنې غوره کړئ چې الله رب العزت تاسو سره محبت وکړي. اووم: هر سړی غواړي چې عبادت ته یې د قبولیت درجه په برخه شي، خو د دې قبولیت وعده الله رب العزت له متقیانو سره کړي، یعنی د متقیانو اعمال به الله رب العزت په خپل دربار کې قبلوي. الله په خپل کلام کې فرمایي: انما يتقبل الله من المتقين. الله رب العزت یوازې د متقیانو نیک اعمال قبلوي. ته چې مونځ کوې په دې هیله چې الله رب العزت زما مونځ قبول کړي، ته چې زکات ورکوې ته په دې هیله یې چې الله رب العزت زما زکات قبول کړي، ته چې حج کوې ته په دې هیله یې چې الله رب العزت زما حج قبول کړي، ته چې جهاد کوې ته په دې هیله یې چې الله رب العزت زما جهاد قبول کړي، همدارنګه ته چې صدقات او خیرات ورکوې ته په دې هیله یې چې الله رب العزت زما صدقات او خیرات قبول کړي. خو ستا د اعمال به الله رب العزت ستا نه هله قبلوي چې ته متقي وې، ګناهونو ته دې شا کړي وي، خپل ژوند الله رب العزت د کلام په رڼا کې او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر کړي. که تقوا ونه لري او ګناهونو باندې دې سر وي، نه دې مونځ الله قبلوي، نه دې روژه الله قبلوي، نه دې زکات الله قبلوي، نه دې حج الله قبلوي، نه دې جهاد الله قبلوي، او نه دې صدقات او خیرات الله قبلوي. الله رب العزت دې مونږ متقیان وګرځوي، تر څو زمونږ کړنې او نیک اعمال الله رب العزت په خپل دربار کې قبول وګرځوي. لکه څنګه چې الله فرمایي: انما يتقبل الله من المتقي. په تېرې خپرونې کې مې تاسو ته وویل چې حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما سخت جړل. چا ورته وویلې چې ای ابن عمر، تا
تيو جليل القدر صحابيه منزونه کوي روجي نيسي جهاد کوي حج ترازي زکات ورکوي نو بیا ولي جاري. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ارتو فرمایل چې ما د الله رب العزت دا فرمایش جړوي چې الله فرمایي انما يتقبل الله من المتقين، الله یوازې د متقیانو نیک اعمال قبلوي، زه خو نیک اعمال کوم خو الله د ما متقي وګرځوي تر څو مې چې الله نیک اعمال قبول کړي. الله رب العزت دې په موږ او تاسو ټولو باندې خپل رحم او فضل وکړي او الله دې موږ د متقیانو له ډلې نه وګرځوي. همدارنګه درنو اورېدونکو، هغه کسان چې ګناهونو ته شا کوي تقوا د خپل کړن لاره ګرځوي، د الله رب العزت په اوامرو او په احکامو او د رسول الله په سنتو باندې عمل کوي، د الله رب العزت په وړاندې دا کسان معزز دي، یعنی الله دوی ته عزت ورکوي. تاسو یو فاسد انسان لیدلی چې هغه معزز وي او عزتمند وي؟ نه. چې چیرته معزز سړی ګوري هغه تقوادار او متقی انسان دی. الله رب العزت متقیانو ته ډیر زیری ورکړی دی او د هغوی لپاره یې د ډیرو ګټو د لاسته ورتللو یادونه کړې. دلته زه یوه ګټه د بیلګې په توګه زه تاسو ته وړاندې کوم، هغه دا چې د تقوا له امله انسان د الله رب العزت په وړاندې د عزت او کرم خاوند جوړیږي. الله رب العزت په سورت حجرات کې فرمای، انشاءالله دیارلسم آیت دی، یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير. الله فرمایي اي خلقو، من تاسو له یوې خزي او یو نارینه څخه پیدا کړی یاست چې هغه حضرت آدم علیه الصلاة والسلام او بی بی حوا ده. بیا مو درڅخه ډلې او قبیلې جوړې کړې تر څو تاسو یو بل وپیژنئ، پرته له شکه چې له تاسو څخه د الله رب العزت په وړاندې هغه څوک غوره دی څوک چې تر ټولو ډیر متقی وي. یقینا الله رب العزت ښه پوهیدونکی او ښه باخبره ده. وګورئ الله رب العزت فرمایي ان اکرمکم عند الله اتقاکم، د الله رب العزت په وړاندې هغه څوک غوره دی څوک چې تر ټولو ډیر متقی وي او تقوادار وي. دای نه دی ویلي چې ستاسو مالدار الله رب العزت څخه غوره دی. دای نه دی ویلي چې ستاسو ښه ځوان او ښه صورت والا د الله رب العزت په وړاندې غوره دی یا ښه نسب والا. نه، ان اکرمکم عند الله اتقاکم. نو که غواړئ چې الله رب العزت عزت درکړي، د خلکو په سترګو کې هم معزز اوسئ، راځئ تقوا د خپله کړنلاره وګرځوئ، ګناهونو ته شا کړئ. همدارنګه که ته متقی شوې، د الله رب العزت د حکمونو پابند شوې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو او د سنتو پابند شوې، د الله رب العزت دوستی او محبت په لاسته راوړي. ځکه د الله رب العزت د دوستی او محبت د لاملونو څخه یو ستر لامل تقوا اختیارول دي. الله رب العزت په سورت انفال کې فرمایي ان اولیاءه الا المتقون ولكن اکثرهم لا يعلمون، د الله رب العزت دوستان خو یوازې متقیان دي مګر په هغو کې ډیر خلک نه پوهیږي. د الله دوستی، د الله رب العزت مینا، د الله رب العزت محبت هغه په تقوا سره حاصلیږي. او خدای مکړه که دې په ګناهونو شر وي، د تا لپاره د شیطان دوستی ده نه د الله دوستی. د الله د دوستی پای جنت او د شیطان د مینې او د دوستی پای جهنم. الله رب العزت دې موږ متقیان وګرځوي تر څو د الله مینه لاسته راوړو، او الله دې موږ د ګناهونو نه وژغوري تر څو د شیطان د مینې نه الله رب العزت موږ او تاسو په خپل حفظ و امان کې وساتي. په همدې هیله درنو اورېدونکو نور بم واورو خو د یوې دمې نه وروسته. درنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. نو هغه کسان چې تقوا اختیاروي، گناهونه پرېږدي،
د الله رب العزت نه ویریږي دا متقی انسان با الله رب العزت له خپل دښمن نه ساتي ځکه الله رب العزت د متقیانو لپاره تقوا د دښمن د ښکاره او پټو چډونو او د سایسو لپاره ډال ګرځوي او متقی د انس او جن د هر راز شر او ضرر څخه په امن کې ساتي. همدې خبرې ته الله رب العزت په سورت آل عمران کې په خپله اشاره کوي. الله فرمایي و ان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا ان الله بما يعملون محيط. چیرې تاسو په تکلیفونو صبر وکړئ او تقوا خپله کړئ ګناهونه پرېږدئ نو د هغو فریبکارو فریب به تاسو ته هیڅ زیان در وانړوي. دوی چې هر څه کوي الله رب العزت د هغې څخه ستاسو لپاره پنایي کړې ده ځکه الله رب العزت د هغوی په عملونو باندې محیط دی. نو که غواړئ چې الله رب العزت دی د جنی او انسی د دښمن د فریب او ضرر څخه اوساتي تقوا اختیار کړه ګناهونو ته شا کړه. همدارنګه د متقیانو لپاره د الله رب العزت له طرفه د نصرت او د تایید زیری دی. څنګه کولی شو چې د الله رب العزت مرسته تایید او بشارت ترلاسه کړو؟ د تقوا اختیارولو له امله د متقیانو سره الله رب العزت د دې ټولو وعده کړې ده. څوک چې تقوا اختیار کړي هغه به هیڅکله ناکام او نامراده نشي او هغه ته به هر ډول نیکبختي مخه کړي. خو کوم خلک چې تقوا ته شا کړي او له تقوا څخه مخ واړوي الله رب العزت له هغو څخه هم مخ اړوي. لکه چې الله رب العزت په سورت نحل کې یو سل اتویشتم آیت کې فرمایي ان الله مع الذین تقوا والذین هم محسنون. بشک الله رب العزت متقیانو او احسان کوونکو سره مل او ملګری دی. نو که غواړئ چې په خپل ژوند کې کامیاب اوسئ، که غواړئ چې په خپل ژوند کې تاسو ته هر ډول نیکبختي مخه کړي نو تقوا اختیار کړئ او ګناهونو ته شا کړئ. ځکه کم کسان چې تقوا پرېږدي خپل ژوند په ګناهونو کې تیروي نو هغو ته الله هم شا کوي. تل به ژوند په کړاوونو په مصیبتونو او په دردونو کې تیری. همدارنګه الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت انفال کې نولسم آیت کې فرمایي ولن تغنی عنکم فئتکم شیئا ولو کثرت وان الله مع المؤمنین. الله فرمایي او ستاسو ډله که څه هم څومره ډیره وي ستاسو به هیڅ په کار رانشي او الله رب العزت خو د مؤمنانو سره ملګری دی. آیا د الله ملګرتیا د ستاسو نه خوښیږي؟ آیا دا مو نه خوښیږي چې الله تاسو سره محبت وکړي؟ دا مو نه خوښیږي چې الله رب العزت تاسو سره مینه وکړي؟ ټول به راته په ځواب کې وایي چې د الله ملګرتیا زموږ خوښیږي. دا مو خوښیږي چې الله رب العزت راسره مینه وکړي. دا مو خوښیږي چې الله رب العزت راسره محبت وکړي. نو چې کله مو خوښیږي ولې لاسته نه راوړئ؟ د الله ملګرتیا، د الله محبت او د الله مینه په تقوا سره حاصلولی شئ. په هغه وخت کې چې ګناهونو ته شا کړئ، د الله په اوامرو او د الله په احکامو باندې عمل وکړئ او د کومو سیزونو نه چې الله رب العزت منع کړی د هغو نه ځان وژغورئ. که یو سړی بې نمازه دی لمونځ نه کوي، که یو سړی د سود کاروبار کوي، که یو سړی ځان ته او خپلې کورنۍ ته حرام رزق راوړي، دوی کله هم د الله ملګرتیا، د الله رب العزت محبت او د الله رب العزت مینه لاسته نشي راوړی. د الله مینه چې لاسته راځي هغه په تقوا سره راځي. متقیانو سره الله رب العزت د خپلې دوستی ولایت او محبت اعلان کړی. او کله چې الله رب العزت د کم بنده سره محبت وکړي نو ټولې ملائکې او پاتې مخلوق هم له هغه بنده سره مینه او محبت کوي. خو دا نعمت د هر چا نه په برخه کیږي، بلکې یوازې متقیان له دې نعمت څخه برخمن دي. الله رب العزت په سورت آل عمران کې انشاء الله په شپږ او یم آیت کې فرمایي بلا من اوفا بعهده واتقى فان الله يحب المتقين. هو هر کس چې خپله ژمنه پوره کړي
او الله رب العزت څخه اوویریږي نو هغه به الله رب العزت ته ګران وي ځکه چې الله رب العزت پرهیزګاران خوښوي. دا دې نه خوښیږي چې الله ته ګران اوسي؟ تا ته چې یو ماشوم ګران وي هغه ماشوم څومره خوشحاله وي چې ما سره زما پلار مینه کوي، ما سره زما تره مینه کوي، یا ما سره زما ورور مینه کوي. نو تا سره چې الله مینه وکړي الله ته ګران اوسي، د دې نه لویه کامیابي بله د کوم ځای شو؟ راځه ګناهونو ته شا کړه، فساد پرېږده، منکرات پرېږده، د الله د حکمونو پابند شه چې الله ته ګران شي. همدغې خبرې ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو مبارک حدیث کې هم اشاره کړې چې د مسلم حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان الله عز وجل يحب العبد التقي الغني الخفي. بشکه الله رب العزت له داسې خلکو سره مینه کوي چې متقي، غني او خفي وي، یعنی په عبادت کې ریاکار نه وي بلکې پټ پټ عبادت کوونکی وي. همدارنګه د دنیوي مادیاتو لپاره حق نه پټوي بلکې حق په ډاګه بیانوي. الله رب العزت له داسې کسانو سره مینه کوي. همدارنګه که تا تقوا اختیار کړه، ګناهونو ته دې شا کړه، الله رب العزت به تا ته داسې فراست او داسې ظرفیت درکړي چې ته به د حق او د باطل توپیر کوي، په حق به عمل کوي او د باطل نه به ځان ساتي. لکه څنګه چې الله رب العزت په سورت انفال کې 9 آیت کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم ویغفر لکم والله ذو الفضل العظیم. ای د ایمان خاوندان، که چیرې تاسو له الله رب العزت څخه وویریږئ، الله رب العزت به تاسو ته رڼا درکړي او له تاسو څخه به ستاسو بدی او ګناوې ختمې کړي او ستاسې ګناهونه به وبخي. الله رب العزت ډیر لوی فضل کوونکی دی، الله د ډیر لوی فضل خاوند دی. د دې فرقان څخه، د بې لارې نه د وتلو لار، نجات، د الله رب العزت لخوا نصرات، اعانات، د زړه لارښودنه او ثابت قدمی مراد. ځکه الله رب العزت په بل ځای کې په سورة جن کې 10 آیت کې فرمایي: ومن یعرض عن ذکر ربه یسلکه عذابا صعدا. هر څوک چې د خپل رب د ذکر نه مخ واړوي نو د هغه رب به هغه په سخت عذاب کې اخته کړي. مفسرین لیکي: څوک چې د الله رب العزت د یاد څخه مخ واړوي د هغه زړه بې آرامه کیږي، زړه ته آرام نه حاصلیږي. هغه خو په داسې لار روان دی چې په هغې لاره پریشانی او عذابونه دي، داسې عذابونه چې په ده به راخیږي او را روان به وي. که غواړي چې الله در سره محبت وکړي، الله رب العزت تاسو ته اطمینان او سکون در په برخه کړي، تقوا اختیار کړئ او ګناهونو ته شا کړئ. الله رب العزت دې موږ او تاسې ټول متقیان وګرځوي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخون کی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خات، بریالي او کامیاب اوسئ. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حاضرين د تیر واس په دورانیه کې ما ستاسو حضور کې د قران کریم د یو آیات تلاوت پیش کړی وو او د هغې فضل کې موږ د دې خبرې تذکره کړې وه چې دې آیات کې چونکې الله تعالی د یا ایها الذین آمنوا په الفاظو باندې مؤمنانو ته خطاب کوي نو د الله تعالی دې خطاب کې ډېر محبت دی او ډېر شفقت دی او ډېر الفت او ډېر فیار د خپلو مؤمنانو سره معلومیږي او دا قانون دی چې کوم ځای کې الله تعالی د یا ایها الذین آمنوا د محبت په الفاظو باندې مؤمنانو ته خطاب کوي نو د هغې عام مقصد دایي د هغې غرض دایي چې وروسته کوم مضمون را روان دی الله تعالی هغه مضمون د ډېرې غمخوارۍ او همدردۍ دې امت ته پیښوي او د امت په ذهن کې دا خبره ورکوي او امت دې باندې تنبیه او آګاهي ورکوي چې هغې د دې خبرې اورېدلو ته متوجه سي او په خپل دل او دماغ کې دې خبرې ته ځای ولا ورکړي د قرآن کریم دا آیات ترجمه دا وله چې الله تعالی انسانانو ته وایي یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا اے مؤمنانو تاسو خپل ځانونه خپل بچان خپل کورونه او خپل خاندان د جهنم د اوره څخه بچاو کئ د اوره څخه وګرځوئ د اوره څخه محفوظ کئ او د اوره څخه را د اوره څخه نجات ولا ورکئ څنګه اور دی الله تعالی وروسته دغه اور کیفیت بیانوي وقودها الناس والحجارات چې د هغې بلیدل په ډبرو دی یا د انسانانو په کفرو دی او څنګه اور دی علیها ملائکۃ غلاظ شداد پر دې اور باندې د الله تعالی د طرفه ډېرې غلیظې او شدیدې ملائکې مقررې دي او داسې ملائکې دي لا یعصون الله ما امرهم چې د الله تعالی د امر یوه ذره نافرمانی نه کوي او ویفعلون ما یؤمرون چې د الله تعالی د طرفه کومه خبره فیصله سي نو دې دستي په هغې باندې عمل کوي نو د دې ترجمې په زمن کې په تیر واس کې ما د دې خبرې تذکره کړې وه چې الله تعالی انسانانو ته الله تعالی په انسانانو کې خاص کر مؤمنانو ته دا خبره ښکاره کوي چې د انسان ذاتی عمل د انسان د نجات دپاره کافي نه دی چې انسان به ذاتي خود دیندار سي د الله تعالی فرایض او واجبات او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سنن او مستحبات ټوله فرضی کوي او انسان ذاتی طور په خپل خپل ځان د ګناهو څخه محفوظه کی او د ګناهو څخه خپل ځان را ګرځوي او انسان په دې باندې خوشحاله وي چې بس زما عمل زما د نجات دپاره کفایت کوي نو الله تعالی د قرآن کریم په دې آیات کې انسان ته دا خبره ښکاره کوي چې انسان ستا ذاتی عمل ستا د نجات دپاره کفایت نه کوي بلکې ستا ذمواري دا نه ده چې ته به صرف خپل ځان د جهنم د اورو سره ګرځې بلکې چې کوم انسانان ستا څه ماتح دي که هغې ستا د بچانو په شکل دي که هغې ستا د شاګردانو په شکل دي که هغې ستا د موریدانو په شکل دي که هغې ستا د نوکرانو د خادمانو په شکل دي
لکه خپل ځان د ګنا سره ګرځول خپل ځان پر دینداری باندې برابرول دا ستاسو مواردا د دغه انسانانو د ګناو سره ګرځول او پر دینداری باندې برابرول انسان دام ستاسو د ذمہواری یو حصہ ده ځکه د قیامت په میدان کې که د انسان سره د خپلې زندګۍ متعلق پوښتنه او باز پرس کول کیږي دا رقم د دسه چې ما تحت کم انسانان زندگی تیروي نو د الله تعالی په حضور کې د دسه د دې خپلو ما تحتو انسانانو د دې ټولو باز پرس او پوښتنه هم کول کیږي مثلا یو پلار دی د هغې ما تحت چې دي د هغې بچان دي د هغې کورنۍ ده د هغې خاندان دی نو د قیامت په میدان کې دا پلار د دې خپله خاندان سره یو ځای حساب و کتاب ته راځي بیا که د الله تعالی په حضور کې د دې پلار سره د پلار د اعمالو متعلق سوال او پوښتنه کول کیږي د دې بچانو د اعمالو متعلق هم د دې پلار سره پوښتنه کول کیږي که چیرې د بچانو په تربیت او ذمهواري کې د پلار لږ نقص او کمی کړی او په دې باندې مطمئن دی چې ما خو خپله زندگی په دینداري کې تیره کړې ده نو بیا د دې نقص او د دې کمی مواخذه د پلار پر زندگی خامخا راځي او د دې پوښتنه د پلار د اعمالو څخه خامخا کول کیږي یا مثلا یو استاد دی د هغې ماتحت د هغې په تربیت کې شاګردان دي نو د قیامت په میدان کې چې کله د استاد څخه د خپلو اعمالو متعلق پوښتنه کول کیږي د دې استاد څخه د دې ماتحت شاګردانو متعلق پوښتنه کول کیږي که چیرې ده د دې خپلو شاګردانو متعلق د الله تعالی د دین غم خوړلی او خپل شاګردان یې د بدو اعمالو سره ګرځولی بیا خو د ده دپاره د نجات یو لار برابرېدی او که په خپله هر څومره په تقوا او په نیکو اعمالو کې زندگی تیره کړې لیکن د شاګردانو یې فره غمخوري نه کړې بیا خو د پلار دغه فره تقوا د استاز دغه فره دینداري دا د ده د نجات دپاره کفایت نسی کولی یا مثلا یو ځای حاکم دی د هغې سلاندې نوکران دي که د قیامت په میدان کې دی د خپلې زندګۍ حساب و کتاب د الله تعالی په حضور کې پیشوي نو بیا به د دې نوکرانو د زندګۍ د حساب و کتاب متعلق هم د ده څه پوښتنه کیږي او پر دې به د ده مواخذه کول کیږي یا یو شیخ دی د هغې څه ماتحت مریدان دي یا یو مستاجر دی د هغې څه ماتحت مزدوران او نوکران دي نو خلاصه دا چې څومره نوکران دي چې څومره ماتحت انسانان دي که هغوی د بچانو په شکل دي که هغوی د مریدانو په شکل دي که هغوی د شاګردانو په شکل دي د هغې اصلاح کول د هغې تربیت کول د هغې دیندارۍ ته راګرځول هغوی د ګناو څخه محفوظه ګرځول دا د دې مشر د ذمهوارۍ حصه ده او د دې متعلق د دې مشر د زندګۍ متعلق لکه څنګه چې پوښتنه کیږي د دې کشرانو د زندګۍ پوښتنه هم د دې مشر په زندګۍ کې شامله ده ځکه دا زموږ د انبیاو عادت دا زموږ د صلحاو عادت چې هغې به د خپلو ماتحتو انسانانو ډېره غمخواري کوله قرآن کریم کې د انبیاو عادت دا راغلی دی وکانه یأمرو اهله بالصلاة والزکات چې کوم نبی به راغلی هغې به خپله زندګي پر دین باندې تېروله او د الله تعالی پر احکامو به برابره تېروله لیکن د دې خپلې زندګۍ سره سره هغې به خپل بچي خپل اهل خپل خاندان خپل قوم او خپل امت دا ټولو په دې عباداتو باندې امر کاوه تېر وخت کې ما درته وویل حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام وفات کیږي خپل بچان را جمع کوي ورته یې بچانو زما څخه وروسته به تاسو د چا عبادت کوئ حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام چې کله وفات کیږي خپل بچان را جمع کوي نو هغوی ته دا وایي چې بچانو زما څخه وروسته به ستاسو زندګي پر کم دین باندې تیریږي نو د انبیاو سره به همیشه د خپل اهل د خپل خاندان د خپل عیال او د خپلې کورنۍ غمخواري وله او د هغې د دینداره کولو فکر به ورسره و او دا صرف د انبیاو ذمهواري نه و دا د هر انسان ذمهواري ده نو ښکاره خبره دا ده چې ذاتي عمل او دا د انسان د نجات دپاره کفایت نه کوي چې د رسو پورې انسان د خپلو ماتحتو انسانانو غم نه وي خوړلی او په دې ماتحت انسانانو کې چې څومره انسان ته ډیر قریب دی اول د انسان خپل بچان دي د خپل ځان اصلاح د خپل ځان تربیت دا لکه څنګه چې د انسان خپله ذمهواري ده د خپلو بچانو اصلاح د خپلو بچانو تربیت دا هم بعینه د دې انسان ذمهواري بلل کیږي
چې په خپل ځان د ګنا سره ګرځي په خپل ځان پر عبادتو برابرې او په دې باندې ځان د جنت مستحق جوړې د رقم استاد مواری داد چې خپل بچان به د ګنا سره ګرځي خپل بچان به پر دینداری برابرې او دا غی سره ورسته به بیا د بچانو غم خواري کوي او د بچانو به د جهنم څخه د نجات فکر لر سره کچیرې د ځانو د بچانو د دواړو غم خواري سره وکي نو بیا خو سره په ښه طریقه خپل ځمواري سر تر رسولی سي او که د سړي سره صرف د خپل ځان فکر ور سره دی او په دې باندې مطمئن دی نو زه وایم چې بیا د دې سړي پر ذمه باندې د ځمواري نیمه کثافاته بلل کیږي نو د بچانو تربیت کول دا د مور فلار ذمواري بلل کیږي او د بچانو د تربیت ابتدا دا د مور د غیږې څخه کول کیږي چې کله بچی د مور د رحم څخه دنیا ته رالی نو دویمه د تربیت گاه ځای او د استوګنې ځای دا د بچي دپاره د مور غیږ ده او د مور په غیږ کې د بچي د تربیت ابتدا روانیږي او د دې ځای څخه بچی د تربیت په شکل باندې اعمال زده کوي او د دې ځای څخه د اعمالو هغه شکل هغه رنګ هغه کیفیت دی بچی په دماغ کې ځای نسی ځکه مور پلار په کار دا دی چې د ابتدا د بچي د ابتدا د زمانې څخه د خپل بچي د تربیت غم وخوري بعضې مور پلار کله د بچي په محبت کې ډیر نو په ابتدایي زندګي کې بچی کله لږ نافرمانی کوي د بچی په اخلاقو په آدابو کې لږ خرابي لیکن مور پلار بې غم ورته ناست وي وایي ته یې پرېږده چې لوی سي په خپله سمیږي لکه دا زموږ د پښتنو عام رواج هم دی وایي ته یې پرېږده چې لوی سي په خپله سمیږي د دې مثال داسې دی لکه سړی یو بنا کورته راولي د دیوال پورته کولو دپاره بنا چې کله دیوال روان کړي نو د دیوال ابتدا کږه کښېږدي او مالک کم نصیبه ورته ناست دی ورته ګوري وایي ته یې پرېږده چې لوړ سر ته ورسیږي په خپله سمیږي حالانکه دیوال چې کله د ابتدا څخه خراب سي بیا په لوړ سر کې نه سمیږي چې تر څو پورې د دیوال ابتدا په صحیح شکل باندې روانه سوې نه وي هغه فارسي شاعر نه وایي خشتې اول چونې حد معمار و کج تا سوریا میره و دیوار و کج چې کله اوله خښته کږه سوله د دیوال بیا که در اسمانو در پیرونې پورې رسی دا دیوال در غزه کوژوان دی نو د بچی چې کله ابتدا خراب سوله ابتدایي تربیت یې خراب سولو نو بیا دا تمه مور ته کوو چې په لویوالی دی سمیږي بلکې په دې ابتدا کې چې کله د دې بچي ګرفت څومره اسانه دی په لویوالی بیا د سړي بچي ګرفت دومره اسانه نه دی حضرت سعدی رحمت الله علیه وایي ډېر ځله چې اوله چشمه پیدا سي نو د یو سلایي په سر باندې دا بندیږي لیکن چې کله اوبه را باندې را ډېرې سولې بیا پل په اسانه ورباندې اوښتی نه سي نو د بچی د تربیت غم خواري کول او د بچی گرفت کول او پر بیکار اخلاقو باندې د بچی را ګرځېدل کول دا د بچی د ابتدا څخه عمل روانیږي ځکه په ابتدا کې د بچی پر زندګي باندې ډېر شان اثر لري تاسو نه اورئ چې کله بچی پیدا سي نو زموږ د شریعت دا حکم دی چې تاسو یې په غوږ کې اذان وروکئ په بل غوږ کې اقامت وروکئ حالانکه دې وخت کې نه بچی په څه پوهیږي او د بچی اوله ورځ ده یا دویمه ورځ ده یا درېیمه ورځ ده او دې وخت کې نه د بچی سره د څه پوهېدلو صلاحیت شته او نه بچی د دې په اورېدلو پوهیږي نه د دې په ژغ باندې بچی پوهیږي لیکن بیا هم شریعت موږ په دې مکلف کړي وو چې اذان او اقامت بور کې کوي په دې خاطر الله تعالی ته د دې معلومات شته الله تعالی په علم کې دا شته چې د دې بچی پر دې دماغ باندې د دې الله اکبر اثر ضرور راځي او دې د الله تعالی د نامه او د الله تعالی د ذکر او د الله تعالی د لوی اثرات د په دماغ کې ضرور ځای نسی حالانکه دا د بچی ابتدایي زمانه ای نو د دې څخه دا معلومی چې د بچی ابتدایي تربیت دا د مور د غیږې څخه شروع کیږي د مور د ابتدایي دا بچی د ابتدایي زندګۍ د حالاتو سره نو د مور پلار د پاره لوی تربیت د تربیت یو لوی حصہ هغه دا بلل کیږي چې په دې عمر کې د خپل بچی د حلال نفقې بندوبست وکړي که لږ خوراکه ده که ډېره خوراکه ده په کار دا دی چې د بچی هغه حلال وي چې کله د بچی نفقه حلاله را روانه سي
نو بیا خو زما دعا کېده ده چې بچی نور تربیت ته ضرورت نه لري. په دې خاطر هغه بچی په خپله دینداره کېږي. د حلالې نه پکې اثر دا دی چې د هغې په دماغ، د هغې په فکر، د هغې په افعالو کې نیک اعمال ښکاره کېږي. نو اوله ضروري خبره د مور و پلار دپاره د بچي متعلق دا ده چې په خپله مزدوري کې، په خپل تجارت کې، په خپل کاروبار کې دي کوشش وکړي چې زما د بچي ګوله د حلال، زما د بچي نفقه او ګوله دا په حلال شکر زما د بچي نستور شوسي. او خدا نه خواسته که دي د بچي نفقه حرامه کله، بیا خو زه دا وایم چې هسې نه چې ستا تربیت به دې بچي ته ورکول دا ټوله ضایع و عبس نه وي. ځکه د بچي کومه غوښه چې په حرامه نفقه باندې پرورش پیدا کړي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث دی کل جسد غذی بالحرام فالنار اولا به، کومه غوښه چې په حرامه نفقه راشنه سوله هغې ځان د جهنم کندې ته رسوي، هغې د جهنم په اور سوزل کېږي. او چې د جهنم په اور ولې سوزل کېږي؟ ځکه د حرامې نفقې اثر دا دی چې د انسان په زندګي کې بدعملي خامخا پیدا کوي. او چې کله بدعملي د انسان په زندګي کې پیدا سوله او د انسان څخه ګناه کېږي، د انسان څخه نافرماني کېږي، او د ګناه او د نافرمانۍ سزا اخر جهنم ته سړی رسوي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي هر بدن چې په حرامه نفقه باندې د هغې پالنه او پرورش وسي نو د هغې سره بیا د جهنم سوزل ډېر لایق او ډېر مستحق. نو د تربیت لویه حصه د مور پلار دپاره دا ده چې د بچي د حلالې نفقې بندوبست وکړي، بیا به د بچي د ډېر تربیت او د ډېرو ستړو څخه بېغمه زندګي تېره کړي. نن ساینسدانان چې کله تاسو پوښتنه وکړئ نو د هغې تجرباتو دا خبره ثابته کړې ده چې پر اتلسمه میاشته باندې د بچي دماغ تأثر شروع کوي. تأثر دا مانا چې د مور حرکات پر د اثر کوي، د پلار حرکات پر د اثر کوي، د کور ماحول پر د اثر کوي، او د مشرانو زندگی پر د باندې اثر رواني. او دې وخت کې د دد دماغ کې د اخذ او د راخستلو صلاحیت پیدا سي. لیکن زموږ د شریعت دین د دې څخه ډېر مخکې تللی دی. هغه وایي اتلس میاشتې زندگی خو څه کوي؟ د مور په رحم کې لا بچی تأثر قبلوي. ځکه زموږ دین مور په دې باندې مکلفه کړې ده چې کله د مور په رحم کې بچی راسي د برچی خورکه د مور د وینې سره روانه سي، او د مور خورکه د بچی خورکه روان بلل کېږي. چې کله مور د ځان دپاره حلاله نفقه او حلاله ګوله پیدا کړي نو بیا خو د هغه بچي پرورش په حلاله ګوله باندې کېږي. او چې کله د بچي پرورش په حلاله ګوله باندې وسلو نو بیا هغه بچی په زندګي کې د مور پلار ضرور فرمانبرداره جوړېږي. هغه بچی بیا په معاشره کې نیکه زندگی تیروي، هغه بچی بیا په معاشره کې نیک عمله زندگی تیروي، هغه بچی بیا د معاشرې د دین او د دیندارۍ یو رهنما بلل کېږي. نو ځکه د مور پلار دپاره چې بچی رالی نو د بچی په ابتدا کې په کار دا دی چې د بچی د تربیت ډېر ښه خیال وساتي. په کور کې په ابتدا کې د بچی مثال داسې لکه د یو چا په سرای کې، د یو چا په باغچه کې د ګل بوټی راشینسي، او د ګل بوټی چې کله نازکې د هغې تنک لکه سوی نه وي نو دا د ګل بوټی چې پر هر طرف باندې پالي هغه رقم پالل کېږي، کې پر هره درخته پورته کوي پورته کېږي، کې پر هره تنه باندې راپیچې راپیچل کېږي، او کې پر هر دیوال باندې پورته کوي په خپله پورته کېږي. ځکه په دې وخت کې د هغې مزاج ډېر نازک وي او په هغې کې د دې قبولیت استعداد ډېر زیات وي. لیکن چې کله لوی سلو او د ګل بوټي فرورش وکړي د هغه تنک لکه سوله، د هغې شاخلیک لکه سوې، بیا پر خپل مزاج باندې هغې چلول انسان ته کله ګران او دشواره سي. نو د بچي مثال بعینه د ګل د بوټي دی چې ستا په کور کې راشینس. نو په ابتدایي کې د ده په مزاج کې ډېر نزاکت او ډېره صفایي، او په دې وخت کې ته د بچي تربیت په خپل مزاج او په خپل طبیعت باندې کولی سي، او دا بچی پر خپل طبیعت باندې را اړولی سي. لیکن که دغسې بد تربیته بچی در څخه پورته سو، بیا هغې پر خپل تربیت باندې برابرول د انسان دپاره د زندګۍ ګرانه مسله بلل کېږي. نو په دې خاطر د بچي زندګي چې کله تیریږي، غالبا در شپږو کالو پورې د بچي زندګي عام طور د مور سره وي، او په دې عمر کې بچی د مور د حالاتو څخه ډېر تأثر اخلي. لیکن چې د شپږو کالو څخه وروسته پورته سي، بیا بچی د پلار د حالاتو سره ډېر تأثر اخلي. ځکه بیا د بچی زندگی د پلار سره ډېره وي، او د پلار لیدلې ډېرې، د پلار سره ګرځېدل ډېرې، او د پلار خبرو ته غوږ نیسي، او د پلار په غېږ کې ناستې، او د پلار سره زندگی تېروي.
نو پکار دادے چې اول د ټولو سمخ کی مور اغیخ پل وسط وان د بچی پر ش تربیت کی صرف کی او د بچی د ش تربیت یو حصہ دادا چې مور بچی د خپل سینې په شدو باندې لوی کی چې کم بچی د مور د سینې په شدو باندې لوی سی اغه شدو کی د اثرات او برکاتی چې بیا د اغه بچی په دل او دماغ کی د مور پلا سره ډیره مینه او محبت دا دا غشدو اثر دے دا دا غنفقی اثر دے بیا دا دی مور دا بدن اجزا دا بدن دا بچی دا بدن پا اجزاو کی دیر راسی او دا دی بچی زندگی دی مور تا دیر نزدی سی او دا بچی پا دل و دماغ کی دا مور اثر محبت راسی او جی کم زی که محبت راسی ال دا مور و دماغ پلار قدر دا دی بچی پا دماغ کی دیر راسی ننزمو راستاس و معاشره کی یو بادا بازی دا پیشن زده زنانی او بعضی نوجوانان زنان اغید خپل پیشین په خاطر او دا وای چې زما د بدن او د جسم خوبصورتی خراب نسی نو اغی عام طور خپل بچې د خپل شدو سره محروم او ګرځي بیا په بل سره باندې پالی یا په نور شدو باندې چې کم بچې تا د پسه په شدو باندې وپالی چې کم بچې دی بغیر د ضرورت د غوا په شدو باندې وپالی چې کم بچې دی په نور نه ولد او خورکو باندې وفاله بیا به دغه بچی په زینو دماغ کې ستا محبت په کم شکل راسي بیا به ته دغه بچی سره په لویوال کې د څه قدر او د عزت تمه وکړي نو ځکه د مور د تربیت یو علامه دا ده چې مور به د خپلې سینې شیدې پر خپل بچی باندې نه سپموي او ما درته وویل چې کله بچی د مور په شیدو باندې لوی سي بیا خو د مور د بدن اجزا د بچی د بدن په اجزاو کې ډېر سرایت وکړي او دا غیر په خاطر باندې د مور مینه او محبت د بچی په زړه کې راځي او د مینه او محبت په خاطر باندې د بچی قدر او احترام د مور دا د بچی په دماغ کې ځای نسی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک هم دی چې کم مور بغیر د ضرورت پر بچی باندې تیس پمایي نه یو عذر ستا نه یو بیماری ستا نه یو ضرورت ستا نه یو مجبوری ستا لیکن مور بیا هم د یو ذاتی خواهشاتو په خاطر باندې بچی ته تی نور کی کله په دې نیت باندې چې زه د شپې بد خوابه کیږم کله په دې نیت چې زه پر شپې پر بچی نسم راکښېنستلی کله په دې نیت باندې چې لکه ما درته وویل دا پیشین زده مخلوق چې زما حسن او ښایست خرابېږي نو بیا خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې د دې زنانې دغه تیبه د جهنم په کندو کې د جهنم ماران بیا خوري بیا به د دې د تیز بیشل د بچی بجای د جهنم ماران کی د جهنم ماران به په جهنم کې د دې د تی شدیز بیشی او هغه به په دې شدو پر ځای د خپلو نیشو په ذریعه د تی د زهر ور ډکی په دې خاطر باندې د مور د پاره چې شپږ میاشتې بچ شپږ کاله پورې بچی ستا تربیت اخلي نو د مور د پاره د تربیت اوله زینه دا ده چې بچی د خپلې سینې په شدو باندې لوی کی او چې کله مور بچی د خپلې سینې په شدو باندې لوی کی الله تعالی مور ته د دې بچی د تربیت په خاطر باندې جنت ورکوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې کوم زنانا هغه بچه دار سی بچی ای او دی وخت کې هغه کونډه سی هغه خاوند وفات سی لیکن دا هغه سره د خپل بچو غم او محبت ور سره دی هغه پر د خپل بچو باندې وزر وغوړل پر د خپل بچو باندې کښېنستله او د خپل بچو ښه کفالت یې وکړ او د خپلو بچو فالنه وکړه او د خپلو بچو تربیت یې وکړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې څومره زندگی پر دې زنانه باندې در مرګ پورې د دې بچو په تربیت او خدمت کې تیریږي دا زندگی داسې ده لکه یو مجاهد چې د غزا او د جهاد په شکل تیریږي بیا د دې شپه هم په غزا کې او په جهاد کې ده د دې ورځ هم په جهاد او په غزا کې ده او د دې د زندگی هر لمحه په جهاد او په غزا کې روانه ده او روایت کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وای کانت معی فی الجنہ دا زنان په جنت کی زما سره به یو ځای زندگی تیری چې زدا جنت په کومه حصہ کی ما ته الله تعالی سکو غن راکی دا زنانا چې هغه کونډه دا د خپل بچی د اپالن او د احترام د خپل بچی د شت پالن او د تربیت په خاطر باندې د خپل زندگی تیره ک الله تعالی به په جنت کی زما سره یو ځای کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حدیث د قیامت په میدان کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د ټولو اقوامو د عالم سردار دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي انا قائدهم اذا وفدوا چې کله د انبیاء وفد الله تعالی دربار ته راځي د هغې ټولو قیادت زما په لاس دی و انا خطیبهم اذا نستوا چې کله دوی ټوله چپ خلفات سي د الله تعالی په حضور کې هلته وینا زما کار دی
وانا مبشرهم اذا يئسوا چې کله پر دوی باندې د ناامیدې کیفیت راسي نو هلته د دې ته زیری ورکول او دې ته خوشحالي ورکول دا زما کار دی. بیدی لواء الحمد و آدم و اولاده تحت لوائی زما پلاس کی بد حمد جنڈائی او آدم او دادم علیہ السلام اولاد بطول در دی جنڈلان دی او اولنے سڑے بزیم چی دا جنت دروازہ بٹکوم او اولنے سڑے بزیم چی دا جنت دروازہ بماتر اخلاصیش. لیکن پیغمبر علیہ السلام آئی چی کلزا دا جنت دروازہ بٹکوم او دا جنت باندی ننوزم دروازہ اخلاصیش نو یو زنانه به زما سره اړخ ته ځغلي چې زه په دروازه ننوځم دا به زما سره پر څنګ جنت ته ورننوځي. نو زه په دې وخت کې حیران یم چې دا کومه زنانه د دې په دنیا کې څه زندگی تیره کړې. نو آخر به هغه زنانه راوګرځوم چې زنانې الله تعالی په کومه درجه باندې دي په کوم عمل باندې دي درجې ته رارسولې. نو دا به راته وایي چې زما بچي واړه او زه په دنیا کې کونډه سوم زما خاوند وفات سلو ما ته بل ځای نکاح پیدا کېدله ما د بل خاوند سره د عیش او د عشرت زندگی تیروله لیکن ما د مسکنت په شکل د غربت په شکل د خپلو بچانو تربیت وکړې کفالت مو کړې هغې مې تر خپله ځایه پورې ورسول. نو د هغې په خاطر باندې الله تعالی مونږ ته نن دا اجر او دا مزدوري راکوي چې زه به په جنت کې په اولنۍ انسانانو کې ننوځم. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې هغه زنانه به بیا په جنت کې زما سره یو ځای ننوځي. نو چې کومه زنانه د بچي تربیت په ښه شکل باندې وکړي او دې د ماشوموالي په زمانه کې د بچي ذهن ډېر صفا دی د چې بچي فکر ډېر صفا دی او د چې بچي پر دماغ باندې د مور و پلار هره خبره ډېره اثر انداز وي. زه کله تاسو ته د خواجه قطب الدین بختیار کاکی رحمه الله واقعه بیانوم. په ابتدا کې مور یا شپږ کلن دی یا اووه کلن دی نو مور د کلی قاری صاحب او مدرسې له راوستې د کلی جماعت او حجرې ته راوستې. نو سفاره یې په لاس ورکړې ده ورته قاری صاحب زما بچی تعلیم وبا ور شروع کړه او زما د بچی د تعلیم دورانیه ده. چې کله هغه بچی قاری صاحب مخ ته کښېنوئ نو قاری صاحب ورته وایي بسم الله الرحمن الرحیم. بچی چونکې ذهن ډېر صفا دی هغې چې بسم الله وویله د بسم الله سه وروسته سوره فاتحه په خپله شروع کړه الحمد لله. قاری صاحب غوږ ورته نیولی دی نیولی هغه بچی روان دی روان دی په دې ورځ در پنځلسمې سفارې پورې قرآن ورته تلاوت کوي. هغه قاری صاحب دا بچی در لاس ونیوي برته مور ته راوستې ورته مورې ته په ما باندې مذاق په مسخرې کوي تا د ابتدایي قاعدې دپاره بچی ما ته کښېنوئ لیکن هغې ما ته نن د قرآن کریم د ابتدایي پنځلسو سفارو تلاوت د خپل دماغ سه پیش کوي. نو مور ورته وایي قاري صاحب دا بچی اوس هم پالي پوبا نه پوهېږي ته دا ورته وایي چې دا توری کم دی دا کم دی دی نه درله پیژني. نو بیا قاري صاحب ورته وایي چې دې بچی دا پنځلس سفارې یادې څنګه کې. نو هغه مور ورته وایي قاري صاحب دا بچی چونکې ذهن دی ابتدایي حالت یې دی او ذهن یې ډېر صفا دی نو ما چې به پر کله خپله سینې شدید ته ورکولې پر خپلو زنګنو به مې پرې ایستلی و نو زه د قرآن کریم حافظ وم ما به د قرآن کریم تلاوت کوئ او زما د قرآن کریم د هغه تلاوت اثر د ده په دماغ کې په دې شکل ځای نیولی دی چې چونکې د ده ذهن صفا دی په هغې کې نور څه نشته نو ځکه نن د ده پنځلس سفارې د خپله ذهنه تا ته ویلي دي ورنه قاري صاحب دا د سفارې په علي په با باندې نه پوهېږي. نو مندو د بچو په دې شکل تربیت کړی دی نو چې کله مور د بچي ښه تربیت وکړي بیا بچي ته الله تعالی خواجه قطب الدین بختیار کاکی رحمه الله د مور په تربیت کوم ځای ته ورسېدی چې د مغول بادشاهان به اکثره د ده پر لاسو باندې بیعت کاوه او د ده پر لاسو باندې به هغوی د توبې کښلو ته تیارولو بیا به هغه ټول د ده مریدانو بیا به هغوی ټولو د ده پر لاس باندې د ګناه څه توبه کوله. زه کله کله د یو مور قربانی مور د بچي متعلق بچی در کومه زاره سولی سي. زه کله کله د سفیان سوري رحمه الله واقعه د مور په حواله باندې بیانوم. سفیان سوری رحمه الله د مور یو بچی دی کونډه زنانه ده مور د دې خپل بچی تربیت وکړې در اووه کالو پورې اووه کاله اته کاله بعد چې بچی کله دې عمر ته راورسېدی نو هغه عصر ولو چې مندو به خپل بچان پر دین باندې وقف کول نو سفیان سوری رحمه الله دې مور ته وایي مورې ما پر دین باندې وقف کا. وقف دا معنی چې مورې زما سره د دین متعلق د دین څه سیوا د بل شي خدمت مه غواړه یا به بچی ته ما ته ګټه راوړې یا به ما ته نفقه راوړې یا به زما خدمت وکړې یا به ما ته مزدوري راوکړې مورې بس ما د دین دپاره وقف کړه د دینه څه بغیر زما څه نور څه مه غواړه.
لیکن اغا زنانه یو زنانه ده او کند زنانه ده دا غیر دا طول زندگی اسره دا غیو بچه ده دی اغمور غیرت ده دا اغمور زندگی ده دا اغمور قربانی ده اغمور بچی توائی چه بچه اکل استاز رو باری زمان دا طرف پر دین بانی وقفی الارس سفیان سوری رحمه الله دا کورس دا دین پا خدمت و پس دکل و پتلاش کرا ہوا تھی اغمور پا دی سلور دیوارو کی دا خپل بچی دا دی بڑاوالی پا زمانه کی انتظار کئی چه کل با زمان بچه رازی سفیان سوری رحمه الله سفر در سفر سفر در سفر او کلن زندگی باندی و تلی دی دو کال فرسو پینز کال فرسو لس کال فرسو پینز لس نل لس کال فرسو نل لس کال ورستا غیر دخپل علم و دخپل تعلیم سر و انتحا تورس آوه و دا غیر سر ورستا دا غیر سر دخپل کور و دا مور فکر و سرس نو برت را روان دی دا غیر کور مکم و کرمکی دی چی کلم راله مکی مکرمی تا نو مخستن نا وقت دا مکی مکرمی پا کسو بانی رکشه وات چونکه نل اسکال زمانه دیر لوی عصر دی حضرت سفیان سوری نل اسکال مخی و تلی دی او دی نل اسکال که دیر حالات بدلی جی دیر انسانان بدلی جی لار اولی که بدلی جی کورون و کلی بدلی جی نو دی دشپی پا وقت که مکی مکرمی تا راله او د دې خپل کور متعلق تلاش کی چې هر سفر لو وګرځي دی د خپل کور اندازه نور معلومیش د شپې یو حصه په دغه تلاش کې تیر رسوله اخر د ډېر فکر او غور سورسته پر یو دروازه باندې ځان برابر کړي دا یقین سو چې دا هغه دروازه ده چې 19 کال مخکې زده کمی دروازه یې سوتل او دې وخت کې دا فکر دی چې دې کور کې به وسوکي او دی کور که با زما غا بوده مور ناست یو که بنه ای زما با دا غیر دید فنصیب سی یو که بنه ای نفده سوچو فکرو کرال دروازه تو دره دی اغا دروازه او دروالا اغا بوده زنان پا خپل کور که دننا زده سی بطوره تجربه تاسته ام اغی خپل لکڑ را واقستل او خپل دا بوده زمانا آخرنه عمر دی سوکه سوکه دروازه ترا نزده کیر د دروازې سره دننه ځاکی ورته بچی سوکې زما غریب دروازه ټکې هغه بچی د باندې سا آواز ور باندې کوي مور ستا بچی سفیان راغله تاسو د دې اندازه ولګوئ چې د هغه مور به کومه جسمه وه لیکن د هغه مور غیرت وګورئ هغه مور یو ساعت کې ولاړه ده یو سات کې ولاړه ده ژغ نه کوي ژغ نه کوي بره ورته وایي بچی سفیان ما خو ته د الله تعالی پر دین باندې وقف کړی وې او دا وقف بیرته راخیستل دا یو قسم د غیرت خلاف خبره ده نو بچی زما غیرت دا نه برداشي چې ته بیا راسې زما په کور کې کښېنې بره ورته وایي بچیه و اما اللقاء فیوم اللقاء زما او ستا ملاقات به د قیامت د ملاقات په ورځ دا غیس مخ کی بچی زستا سترگی لیتر نوار لکه دا عربی ادب اس مشهور جمله دا و اما اللقاء فا یوم اللقاء ملاقات بدا ملاقات فورسی اغا زنانی اغا بچی تا پدیش پکی دروازه نکه و خلاص اغا بچی برت دروازه ایسا رخصت که بیای در مرگ پوری دا اغا بچی سترگی نو لیتر اغا مندو بچی پدیشی کن ستاسو دیدی اندازه او لگوه چی اغا زنانا دا دی خپل بچی تصویری پا کم شکل پا دیماغی پر لگرزی پر اغا زنانا شپس سنگ تیرس و دا غی پا دیماغی چی زما بچی بدانی مشپس سنگ تیرک لیکن دی طول قربانوی تا تیارس والا او دا طول برداشت که او دا طول پر زان باندی تیری که دا خپل بچی دا دین داره پا خاطر او دا خپل بچی دا دین دا وقف خاطر ماند لیکن بچه دا غمور پا تربیت کم زیتا و رسیده بچه دا غمور پا قربانی کم زیتا و رسیده پا مکم کرمه که دا ابو جعفر منصور دا مظالم و خلاف پتوا ورکلا آج ابو جعفر منصور دیر ظالم پا کمرانو حضرت سفیان سوری رحمه الله دا غیب پا مقابل کی ودره ده یو رز دا مکم کرمه دا حتیم پا دیوار کی پروته یو شاگر ده ده فضیل ابن عیاز دا غیب پر زنگانه بانده سر یه شده یو بل عالم ده سفیان ابن عیینه هغه په منډه ورلراله برای ده سره سر وشوراوه برای ورته سفیان غرزه ابو جعفر منصور را روان ده
او داسې سلی او پتوا به در کوي چې د ټول عصر او د ټول علاقې او د ټول زمانې د پاره به دې عبرت کی. ځکه ابو جعفر منصور خپلو حاکمانو ته ویلي دي چې د بیت الله په حرم کې سلی ودروئ، نن سفیان ثوري د بیت الله په حرم کې پاسه کو، چې څوک بیا دا جرأت ونه کړي چې د بادشاه او د خلیفه په مقابل کې څه وینا وکړي. نو سفیان ثوري سفیان بن عینه ته چې راکښېناستی خپلې سترګې موږي، ورته وایي سړیه او قد فعل ذلک، یقیني دا خبره ده. هغه ورته وایي ته راسه، دې سلی د چا دپاره جوړېږي؟ او ابو جعفر منصور د خپل خلافت سره روان سوی دی ستا دپاره. دی نور څه نه کوي، صرف د حاتم در دې دروازه راووتی او راغلی د بیت الله د دروازې او د حجر اسود په مابین کې چې کوم دیوال دی دې ته ملتظم وایي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې کوم مبارک بنده پر دې ملتظم باندې لاسونه کښېږدي، هغه داسې دی لکه د خپل حاجت غوښتلو دپاره چې سړی د الله په لمن پورې ور وځړېږي. نو راغلی لاسونه یې پر ملتظم باندې کښېښول، څه وایي؟ په دې خپله دوستي پر الله باندې ناز کوي، وایي یا الله که د ابو جعفر منصور د مکې ته را پرېښوې زما او ستا دوستي به ختمه شي. د هغې د خبرو لحاظ، د هغې د دوستۍ لحاظ الله تعالی په دا شکل باندې کاوه چې ابو جعفر منصور طائف ته نه را ورسېدی. د طائف څخه مخکې د جحون غرونه او درې دي، په هغه کې د سوارلۍ پښه وشویدله، در داسې تاکو لاندې یې لسو چې دردننه یې قبر بیا چا پیدا نه کړي. نو چې کله مور د یو بچي په ښه شکل تربیت وکړي، بیا خو هغه بچی په معاشره کې ډېر لوړ مقام ته رسېږي. او زه اکثره دا وایم د هر مور پلار خواهش دا دی چې زما بچی په معاشره کې لوړ مقام پیدا کړي، لیکن د هغې د لوړ مقام ابتدا او د هغې د تربیت ابتدا د مور پلار د غېږې څخه کېږي. که چیرې د مور پلار په غېږ کې د بچي دینداره تربیت وسي، بیا خو بچی په معاشره کې ډېره لوړه درجه پیدا کولی شي. لیکن که مور پلار د هغې په تربیت کې کمی وکړي، بیا به د دې بچي غریبه څه ګیله وکړي، او بیا به د بچی زندگی مور پلار ور تباه کړه، بیا به د بچی څه د ګیلې حق مور پلار نه لري. نو چې کله در شپږو کالو پورې بچی رسیږي، نو د بچی تربیت د مور په غېږ کې، او چې کله مور د هغې په صفا خوراکا په ښه شکل باندې پالنه وکړي، نو مور هغسې مواری په خپله د خپل ځان په ښه شکل باندې واړوله. لیکن چې کله د پلار لاس لرالی، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي مورو بالصلاۃ وهم ابناء سبع وَاضْرِبُوا عَلَيْهِمْ وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرٍ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ. چې کله بچی اووه کاله ته را ورسېدی، نو بیا خو بچی پر تعلیم باندې کښېنول. د اووه کالو څخه مخکې بچی تعلیم پر بچی باندې د تعلیم ذمواري نه اچول. او حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ به د دې خبرې ډېر مخالف، چې بعض خلک د خپل بچی د ماشوموالي په وخت کې د ماشوموالي د دې خبرو ترتیب کوي، یا په مدرسه کې اچولی دی، یا پلان کې، یا پلان کې د وو کالو سمخ کې، حالانکه دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو خلاف خبره ده. هغې به وایي کله کله بچی اووه کالو ته نه رسېدلی، مور پلار په دې خوشحاله وي زما بچی روژه ونیوله او زما بچی په روژه باندې دی امر کوي. او کله کله بچی اووه کاله ته لا نه وي رسېدلی، په دې وخت کې دی په هغې باندې نور مدرسه وایي، په دې باندې اسکول دی، په دې باندې پلان دی، په دې باندې پلان دی. حالانکه دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تعلیماتو خلاف خبره ده، بلکې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په تعلیماتو کې دا ده چې بچی به پر تعلیم باندې، بچی به پر عبادت باندې، بچی به پر ترتیب باندې هلته راولي چې کله بچی اووه کاله زندگی ته ورسېږي، د ده په دل و دماغ کې د دې خبرو برداشت پیدا شي. بعض خلک د وو کالو سمخ کې بچی لمانځه له راځغلی، مسجد له راځغلی، حالانکه حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه د دې خبرې ډیر سخت مخالفت کړی دی چې د وو کالو سمخ کې چې ته مسجد له بچی راولی، نو دې کې استاد د دیندارۍ مقصد نه دی چې استاد بچی دیندار کوي، صرف د مسجد د ګنده کولو مقصد دی چې په دې بچی باندې مسجد ګنده کوي. ہاں کچیر بچے کنٹرولی د مور پلار سره، یو د مور پلار صرف د عادت د شکولو د پاره د یو جواز در حد پورې راوستلی سی، لیکن ش عمل و دې ته څوک نسی ویلی. نن خو دې الله تعالی موږ ته معاف کی زموږ استاسو د بچانو کم حالت دی، که دا مسجد دی، که نور مسجدان دی، که عام مسجدان دی. پنځه کلن بچی، پنځلس کلن بچی بی، اتلس کلن ځوان بی، دی به په دې مسجد کې د لمانځه و شاته سب کې د څه ورځ جوړه کړي.
د انسان په زړه کې دا راسي د عامو خلکو په زړو کې دا راسي کله یو شراد در خولې راسي چې دې کوچنۍ ته خو زه نه سو ویلی د دې د الله دې د دې د مشرانو عبادت نه قبلوي چې دا کوچنۍ یې په دې شکل کوي چې د دې انسانانو د دې ټولو عبادتونه یې پور خراب کړو پلار به هم ولاړي نیکه به هم ولاړي تور ژیری به هم ولاړي سپین ژری به هم ولاړي لیکن کوچنۍ به په سب کې داسې زندگی کې داسې حالات وي چې یو لمونځ ګزاره غریب خپل لمونځ په ښه طریقه څنګه کولی نشي دا دغه پلار د تربیت نتیجه ده دا دغه نیکه د تربیت نتیجه ده دا دغه مور د تربیت نتیجه ده دا دغه مشر ورور د تربیت نتیجه ده نو په دې خاطر باندې لږ پر دې خبرو باندې فکر کول چې پر بچی باندې د اوو کالو څخه مخکې د تعلیم بوج نه اچول د اوو کالو څخه مخکې د بچی کم قدر تعلیم دی د اوو کالو څخه مخکې د بچی تعلیم تر دا حده پورې دی په کور کې د ناز په شکل کله کلمه ور زده کړي کله د ناز په شکل بسم الله ور زده کړي کله د ناز په شکل الله الله ور زده کړي کله بل څه ور زده کړي باقاعده یو شي ته مکلف جوړول باقاعده یو شي ته کښېنول باقاعده په یو مکتب کې داخلول باقاعده په یو مدرسه کې داخلول باقاعده د درسګاه په ناسته باندې مکلف جوړول دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام عادت نه دی دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام تعلیمات نه دي بلکې په اووه کاله دننه دننه کې د ده ته تعلیم ځای او هغه د مور و پلار غېږ ده که د مور و پلار د غېږې څه خبرې زده کولی شي د هغې د زده کړې اجازت دی حضرت قاری فتی محمد فانی فتی رحمه الله د دې هندوستان د فانی فتی ډېر لوی قاری و د هغې متعلق به زموږ بزرګانو دا ویل چې دا د قرآن کریم ژوندۍ معجزه ده چې که سړی یو سړی غواړي چې قرآن کریم پر مځکه باندې ګرځي قاری صاحب ته دې ګوري د هغې ټوله زندگی د قرآن کریم په تعلیم و تربیت کې تیره سوه بچانو ته او پیغمبر علیه الصلاة والسلام به حضرت ابو هریره ته ویل ول یا ابا هریره تعلم القرآن وعلم زندگی د قرآن کریم په تعلیم و تعلم کې تیره کا ولا تزالو کذالک حتی یاتیک الموت در مرگ زندگی دغسې تیره کا فإن اتاک الموت و انت کذالک که مرگ رالی ته د قرآن کریم په تعلیم کې وی نو زارت الملائکه قبر کما یزور بیت العتیق بیا به ستا د قبر طواف و زیارت له ملائکې راځي لکه د بیت الله طواف و زیارت له چې د اطرافو د عالم څخه انسانان راځي نو د قاری صاحب زندگی ټوله د قرآن کریم په درسګاه کې تیره سوه لیکن د هغې به مزاج و عادت دا و چې هغې به قرآن کریم انسانانو ته په ډېره پابندي و په ډېر مکلفیت وایي لیکن د هغې دویم عادت دا و چې د اوو کالو څخه مخکې بچی یې په خپله درسګاه کې نه پرېښو هغې به وی تاسو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث مخته پروت دی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء سبع پر لمانځه به یې هلته امر کوي چې اووه کاله ته ورسېدی نو پیغمبر وایي امر کوي به نو د دې څخه مخکې د اوو کالو څخه مخکې د پیغمبر تعلیم نه دی چې هغوی د دې شانو پابنده جوړ کړي او یا پر هغې باندې بوج کښېږدي او یا هغې په دې باندې مکلف کړي ځکه قاری صاحب رحمه الله به همیشه فرمایلی دي چې هغې به وایي چې په دې خاطر د بچي نشو نما خرابېږي د بچی صحت خرابېږي د بچی پر دماغ بې حده بوج راځي او په دې کې د بچی د مستقبل خطره وي نو په دې خاطر د اوو کالو څخه مخکې به بچي باندې سړی دا نه کوي چې باقاعده ذمهواري د تعلیم او بوج د تعلیم به نورو باندې ږدي لیکن چې اوو کاله ته د پلار په غېږه کې بچی ورسېدی نو پلار به باقاعده په یو تعلیمي درسګاه کې داخلوي چې هغې به د خپل تعلیمي ترتیب روانوي در لس کالو زندگی پورې به صرف د پلار ورته ویناوي چې بچی مدرسې له ولاړې که نه ولاړې بچی نن دې څه زده کړ بچی د چا سره ودرېدی پر څو بجې راچټې مدرسه کې فلان استاز و که نو فلان استاز کومه خبره درته وکړه نو که چیرې بچی نه یې تللی صرف په خبرو باندې هغه امر کول او دا حکم استاز ته هم وي او دا حکم مور و پلار ته هم وي د لس کالو څخه مخکې فلار هم په کار دا دی چې د بچی په وهلو کې ډېر احتیاط وکړي او د لس کالو زندګۍ څخه مخکې استاز هم د بچی په وهلو کې ډېر احتیاط وکړي لیکن چې کله بچی لس کاله ته ورسېدی نو بیا خو باقاعده د هغې د وهلو حکم دی وضربوا علیهم وهم ابناء عشر پر دې تعلیم و تربیت باندې بیا وهې چې لس کاله ته ورسېدی لیکن د وهلو به هم لږ حد سره معلوم کړي چې څومره به سړی وایي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي ضربا غیر مبرح داسې وهل به ورکوي چې هغې به د ده پر بدن باندې تغمه نه جوړوي هغې به د ده پر بدن باندې زخم نه جوړوي هغې به د ده د بدن څخه وینه نه راباسي په دې شکل به د لسو کالو بعد پر دې تعلیم و پر دې لمانځه باندې ده ته وهنه ورکوي نن دې الله تعالی زموږ پر حال باندې رحم وکړي
چې کوم مکتبونه دي، کومې مدرسې دي، کومې ادارې دي چې د بچانو د تربیت چې د هغې استادان هغه بچان په کوم شکل باندې وي، لکه یو لوی مجرم چې راولې په هغې باندې د جرم اقرار کوي نو پښې دي ورته تړلي او باقاعده دي انسانان ورته درولي، هغې یې په داسې شکل باندې وي لکه یو ډېر لوی مجرم چې سړی د جرم اقرار پکوي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دي چې په ټولو ګناو کې ماته د ټولو څخه زیاته دغه بدترینه ګناه را معلومېږي، ځکه د نورو ګناو د معافۍ څه لار شته، د دې د معافۍ لار نشته. دا بچی چې نن کله تا ووایې هغې الله تعالی په لمانځه نه دی مکلف کړی او تا دومره سخت ووایې، نو ایا اوس دا خو تا ګناه وکړه، د دې ګناه د معافۍ لار د دې بچي څخه ته معافي غواړې؟ بچی اهل او لایق د دې نه دی. که بل فرض دا بچی تا ته معافي وکړي، د دې بچي معافي معتبره نه ده. نو د دې ګناه سره سره به که استاد دی که هر څوک دی، دا به قیامت له شوه کېږي، او د کومې ګناه سره چې سړی قیامت ته ورشوه سو، د هغې ګناه سزا الله تعالی په جهنم کې سړي ته ورکوي، ځکه د وهلو حد معلوم دی. وهل به داسې وهلي چې غیر مبرح به وي. غیر مبرح محدثین دا ترجمه کوي چې د هغې تغمه به پر دې بدن نه راځي، د هغې زخم به پر دې بدن نه راځي، د هغې په وجه به د دې بشنی بچي د بدن څخه وینه نه راپورته کېږي، او د هغې اثر به د بچي پر بدن باندې نه معلومیږي. په داسې چپلاخه به نه ووایې چې ستا د ګوتو لارې د هغې په مخ کې معلوم وي. په دې شکل باندې حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلي دي. نو ځکه استاد ته هم د اسلام دا تعلیم دی، مور پلار ته هم دا تعلیم دی، هر مشر ته د خپل کشر متعلق دا ټوله د اسلام تعلیمات پراته دي. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه د دې دپاره بهترینه نسخه چې کله مور پلار دی یا استاد دی بچي ته په غصه سو او بچي عمل بیکاره وکړي، د بیکار عمل په خاطر باندې دی دا کوشش کوي چې هغې ته سزا ورکوي، نو هغې دا لیکلي دي سزا به په هغه ګړي نه ورکوي چې په کوم ګړي د بد عملي وکړه. په دې خاطر په دې وخت کې ستا په دې زړه کې غصه راله، خشم راله، او د دې سزا په وخت کې ته پر دې بچي خپله غصه کاږې او خپله غصه پر مسلمان پر بچي باندې کښل دا ګناه کبیره ده. ته دې بچي ته دومره وهل نه ورکوې لکه بچي چې څومره جرم کړی دی، ته بچي ته دومره وهل ورکوې چې تاله څومره غصه درغلې ده، او د خپلې غصې په خاطر باندې بلته وهل ورکول او بلته تکلیف ورکول، او که بچی دی که هر څوک دی، نو دا ګناه کبیره ده. نو په دې خاطر د دې سبا ځان ګوري، بلکې د سزا ورکولو طریقه به صحیح، اوله ورځ سمور ته وایه، دویمه ورځ سمور ته وایه، درېیمه ورځ چې ستا غصه راوختله خشم دې ختم سو، برای راوبوله، باره ځان له مصنوعي غصه وروله، او د هغې څخه وروسته بیا هغه بچي ته سزا ورکړه، نو بیا به ستا د لاسه دومره سزا ورکول کېږي لکه ده چې څومره جرم کړی دی، ځکه ستا په مزاج کې به غصه نه وي. په دې خاطر باندې د بچي د وهلو خپله طریقه او بچي ته د غصې کولو خپله طریقه ده. نو دا حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمة الله علیه یو اصول ایسی دی. یا مثلا یو سړی تا پر بد عمل باندې ولیدی، پر هغه ځای باندې هغه سړي ته سخته وینا نه کول، ځکه کله پر هغه ځای باندې دغه سړي ټوکاول او سخته وینا کول، هغې کله کله د محبت بجای نور په نفرت باندې بدله سي، بلکې د هغه ځای څخه که ته مشر یې نو کشر پرېږده، د هغه ځای دې تیر سي، د هغې څخه وروسته بیا چې هغه ځای تیر سو بیا یې راوغواړه، که په نرمي ضرورت و په نرمي باندې خبر ورته وکړه، او که د سختۍ ضرورت و بیا په سختي باندې سزا ولا ورکړه. دا هغه کلي اصول دي چې د هغې په خاطر باندې د بچي تربیت دی، د کشر تربیت دی، د هر ماتحت تربیت کولی سي. نن زموږ او ستاسو په معاشره کې ټوله زندگی د افراط او د تفریط ډکه ده. بعضې خلک چې سزا ورکوي بچي ته، هغه هم دومره سزا وي چې د شریعت د تعلیماتو خلاف، او بعضې خلک چې د بچي سره چشم پوشي کوي او سزا نه ورکوي او د بچي د حالاتو څخه سترګې پټوي، د هغې چشم پوشي هم په داسې حد کې چې هغه هم د شریعت د تعلیماتو خلاف. ځکه زموږ معاشره کې صراط مستقیم او درمیانه لار ختمه شوې ده، موږ یا په افراط کې لګیا یا په تفرید کې، او دا ټول د اسلام د تعلیماتو خلاف خبرې. ځکه د بچي د تعلیم غم خوړل، د بچي د تربیت غم خوړل، او بچی پر بهترین تربیت راوستل، دا د مور پلار ذمواري ده. د قیامت په میدان کې که د مور پلار څخه د خپل عمل متعلق پوښتنه کېږي، د بچانو د اعمالو متعلق هم پوښتنه کول کېږي. احناف بن قیس یو صحابي دی، د حضرت معاویه رضی الله عنه حضور ته راغلی. حضرت معاویه رضی الله عنه حاکم دی د وخت. احناف بن قیس ته وایي، حضرت د بچي متعلق یو څو خبرې، یو څو هدایات او نصیحتونه راته وکړه. احناف بن قیس ورته یې امیر المؤمنین، ځکه دی په خپل وخت کې امیر دی، ورته یې بچی دا زموږ د زړه ثمره او میوه ده، بچی دا زموږ د ملا سدایي ده، زموږ د ملا تکیه ده،
او زموج حیثیت د بچی د پاره د یو نرمی او سام زکی دی او زموج حیثیت د بچی د پاره د یو صافی سایه فګن غوندی اسمان دی چې سایه ور باندې کو اور ته د بچی متعلق یو څو خبرې په دماغ کې ونسا یو خبره دا ده چې د بچی سره همیشه په خپل وس مطابق د بخل سکار ما اخا کچیر بچی د شغشتنه وکي او بچی ستاسو یو ارزو تمنا وکي او ستا په وسه کې سفرای نو د بچی سره همیشه د بخل کار ما اخا بچی د بل ولاسته مجبور او محتاج ما جوړه او دویمه خبره دا وکړه چې کله پر بچی باندې غم او پریشانی رااله نو په غم او پریشانی کې دا غي د لریوالي کوشش وکړه او په دې وخت کې دا غي سره همدردی او غم خواریش کار وکړه چې هغه ستا په محبت باندې خوشاله سي هغه ستا د دې پلارنۍ کوششونو او محبتونو اقرار وکړي په دې خاطر دا غي ستا سره محبت ډیری شي او چې پر بچی باندې بې ځایه بوج مه اچوه چې دا غي په وس کې نه وي ځکه د بې ځایه بوج اچولو په خاطر هغه ستا سره نفرت کوي هغې بیا ستاسه لیرې لیرې کیږي هغې په ژوند کې بیا ستا د مرګ تمنا کوي چې کاشکې دا مې د مخه اوسي ورته بچی سره په بخل د بچی سره په هر عمل کې په هره غوښتنه کې د بخل څه کار نه اخیستل او د بچی سره په غم او په پریشانۍ کې مرسته کول او پر بچی باندې بې حده زیات بوج نه اچول دا د بچی تربیت دی او دا د بچی ښه طریقه ده زه خو نور خبره نسم صرف آخري کې یوه خبره کوم هغه دا دی چې ګوره که چیرې سړی رښتیا په ښه طریقه د بچی تربیت کوي نور بچی یوه ذره تربیت ته ضرورت نه لري د بچی په مخ کې تربیت د مور پلار زندگی ده بس بچی چې څه زده کوي د مور پلار څه زده کوي مور پلار دې خپله زندگی په ښه طریقه باندې تیره کړي زه دا ذمواري ور لیکلی سم چې دا بچی به ضرور تربیت یافته کیږي ځکه د بچی زده کړه د مور پلار اخلاق دي که چیرې د مور پلار په کور کې اخلاق په ښه طریقه وي د مور پلار زندگی په ښه طریقه وي د مور پلار زندگی د محبت په شکل تیریږي د بچی په دماغ کې دستی محبت راځي د بچی په دماغ کې ښه اخلاق راځي او د بچی زندگی په ښو اخلاقو کې روانیږي او که د مور پلار سهار او ماښام سره جګړې دي د هغې په مابین کې بغض دی د هغې په مابین کې نفرت دی د هغې په مابین کې هغه بې حیا او فحش ښکنځلو ویناګانې دي دا ټولې د بچي پر زندگی اثر کوي بیا به د بچي زندگی په دغه شکل روانېږي که د مور پلار زندگی په کور کې د لمنځګزارۍ او د عباداتو د طاعاتو په شکل باندې تیریږي بچی به ضرور طاعت ګزاره کیږي او بچی به د عقص د مور څخه کوي او کچیر د مور و پلار زندگی چې دغه په بيدینی کې تیریږي نو بچی به ضرور د بيدینی زندگی اخی که مور و پلار د بچی و مخته سګریټونه څکوي او نسوارونه کوي او د هغې په کمره او حجره کې بویونه دي او بچی په دې بویو په دې ګنده حالاتو کې رالوی وي بیا به د دې بچی څه څه تمه وکړي او که مور و پلار په خپله یو صفا زندگی اختیار کړي او د محبت په فضا کې بچی رالوی کړي بیا د مور و پلار اخلاق د بچی پر زندگی باندې خامخا اثر کوي نو په دې خاطر که سړی د بچی د زندګۍ غم خوري د بچی د تربیت غم خوري د بچی د تربیت اوله درسګاه اوله مدرسه اوله اداره د مور و پلار غیږ ده مور و پلار دې خپله غیږ د محبت او د ښو اخلاقو ورته جوړه کړي بیا به بچی د محبت او د ښو اخلاقو په فضا کې رالوی سي او بیا به دا بچی په معاشره کې لوړ مقام پیدا کړي او ښه زندګي به تیره کړي لیکن که چیرې مور و پلار خپله زندګي په داسې ګنده اعمالو کې تیروي او په بد اخلاق حالاتو کې تیری او د نفرت په فضا کې تیری بیا بچی په معاشره کې لوړه ترقی نسی کولی بچی په معاشره کې لوړ مقام ته نسی رسیدلی او د مور و پلار د دغه بدې زندګۍ اثر د بچی پر زندگی خامخا راځي نو الله تعالی دې موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې د خپلو بچانو ښه تربیت وکړو الله تعالی دې دا خبرې زموږ او ستاسو په دماغو کې راولي واخلو